سلام د نن سهار د نه بجو خبرونه ته موزه سمي ولامینی هر کله وایم په تخار بغلان او پکتیکا ولایتونو کې د دریو بیلا بیل چاودون لامل شپاره پولیسي وګړي او وجل شول د کورنۍ چار وزارت وایند وای په دغه پیښه کې چې 13 ورځې تخار د درقد د بغلان په مرکز او د پکتیکا په سروزی ولسوالیو کې د ماین چاودون لامل رامنځته شوی 15 نور پولیسي وګړي هم ټپیان شوي دي د نوموړي په وینا په وجل شویو کسانو کې 9 زده کوونکي او په ټپیانو کې 1 زده کوونکي هم شامل دي. ولسمشر غنی وایي د سولې په اړه جوړه شوې اوماده ایزه مسوده به د لابرلاینې او پر سند د بدلېدو لپاره د ملي شورا له غړو سره شریکه شي. ښاغلي غني 13 ورځې ولسي جرګې له یو شمېر غړو سره په کتنه کې زیاته کړه چې د سولې په اړه اوس چاپریال بدل شوی، جمهوریت خپله بقا او دوام تثبیت کړی او په دې برخه کې هیڅ شک نشته. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا او طالبان ترمنځ د خبرو له لغوه کېدو وروسته د سولې په برخه کې هیڅ کوم پرمختګ نه دی شوی. د بادغیس د قادس ولسوالۍ اوسیدونکي په دغې ولسوالۍ کې د امنیتي وضعیت د خرابېدو له امله اندېښمن دي. دوی زیاتوي په وار وار یې له سیمه ایز او مرکزي حکومته د پوځي مرستو غوښتنه کړې، خو لا تر اوسه په دې برخه کې هیڅ پام نه دی شوی او د حکومت د بې پروایۍ له امله تر اوسه د دغې ولسوالۍ یو شمېر سیمې طالبانو لاندې کړي او دمګړې یوازې د ولسوالۍ مرکز د افغان ځواکونو په ولکه کې دی. خو د بادغیس د والي ویاند بیا وایي د یادې ولسوالۍ امنیتي وضعیت له نږدې څاري او ډېر ژر به له یادې ولسوالۍ سربېره د دغه ولایت په ناامنو سیمو کې چانیز عملیات هم پیل شي. ولسوالۍ قادس این هفته پی در پیش افو اگر یک شب جنگ نباشه شب دیگه حتما جنگ است. دوستان و سنگرهای که امنیتی که در اونجا هستن اکثرا از بعضی از دو ماه و بعضی از پنج ماه به این طرف سنگرهای امنیتی سقوط کرده که دوباره پس اونا فعال نشده. مردمایی که به فاصله 5 کیلومتری و 7 کیلومتری ولسوالۍ قرار دارن اونا همگی اونا مهاجر شدن و مرکز ولسوالۍ آمدن. نمازگر که میشه از او تقم میزن از او هم میزن از تای باخچه هم میزن تا بلند غیلی هم من گذاره میتونه. ما امیدواریم که این مردم مظلوم و ستم دیده از این بیشتر دیگه آزار نبینن. باید دشمن میدان رو باید خالی نگذارید. دشمن این دشمن است که میای داخل خانه مردم راکت میزنه تا حیوانای مردم رو کشتن، خانه مردم آتش دارن، به هیچ کس رحم نکردن. دولت چرا با مدارو با اینو برخورد بکنه؟ دولت به همه مردم بکن، دولت از پیش ما فرار میکنه. حال امروز از دولت تقاضا داریم، از نیروهای امنیتی که بیای امنیت مردم رو بگیره. در برخی از نقاط دیگر ولایت و بخصوص ولسوالی قادس عملیات مشترک تهاجمی خود بالای مناطق و جایی که دشمن اونجا مستقر هستن رو اندازه بکنه. ولسمشر غنی تیر مازدیګر د ولسي جرګې له اداري پلاوي د کمیسیونونو او په پارلماني ګروپونو له مشرانو سره په ولسمشري ماڼۍ کې وکتل. ښاغلي غني په دې ناسته کې د ولسمشر د دفتر لوی مشر او په پارلماني چارو کې د دولت وزیر ته لارښوونه وکړه چې د وکیلانو او وزیرانو ترمنځ له ښې همکاري او د خلکو ستونزو ته د رسېدنې په موخه یو حکم ترتیب او د کابینې غونډې ته وړاندې کړي. ولسمشر هم دا وړاندیز وکړ چې د ولسي جرګې د استازو او وزیرانو غونډې دې ثبت شي څو ټولو ته واضح شي چې هلته شخصي نه بلکې ملي مسایل مطرح کیږي. او د هرات د چاپریال ساتنې ادارې داسې طرحه جوړه کړې چې په عملي کېدو سره به یې د دوجونو نقلیه وسیلو د تګ راتګ او نورو ماشین آلاتو د فعالیت مخنیوی وشي. د دغې ادارې مسؤولین وایي دغه طرحه د ولسمشرۍ ماڼۍ د حکم له مخې د هوا د ککړتیا د کمولو په موخه عملي کېدونکې ده. د سره سم د هرات یو شمېر اوسیدونکي وایي د هیواد په لویو ښارونو کې هوا تر وروستۍ کچې ککړه شوې او د دغه وضعیت دوام به د یادو ښارونو اوسیدونکي پر بېلابېلو ناروغیو اخته کړي. به خاطر پاکی محیط زیست باید بالای حماما و این موتورهایی که دود زیاد دود میکنه و محیط زیست را خراب میکنه باید دولت بالای کنترل داشته باشه و این موضوع جلوگیری کنه. خواست ما از دولت اینه که یک نظارتی به زنا داشته باشه، جمع‌آوری کنه موتورهایی که استهلاک شدن و دود میدن زیاد، چون خیلی به صحت انسان اینا مضر میتونه، اکسیژن درست انسان ها نگیر و خیلی مریضی ها را میتونه به بار بیاره. انقریب با متخلفین در قسمت جریمه نقدی برخورد خواهد شد و ما با این جریمه نقدی در بار اول توصیه های مجلسی صورت میگیره، بار دوم با متخلف در قسمت مطابق به تزلمر جریمه نقدی با او برخورد خواهد کردیم و در صورت تکرار تخلف با ارگان قضایی معرفی خواهد شدن.
داوتر دیمه حالا روسی خبرونه تربیه همو اللامل.